बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सराज मोहम्मद फहीम और द इक्तदार ना बाहर के दो ना पस साबिक वज़ीर आज़म चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब दोबारा आगाज़ेता उस लाड़ चिकम जैना द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उरूज मतलब 2011 जलसा शुरू शुआ और उमदा मीनार पाकिस्तान हो चे आगे पर 2011 के तारीख टुर नगट जलसा द पाकिस्तान तारीख टुर नगट जलसा पता मीनार पाकिस्तान बांधे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कड़े हुआ और यो ड्रैम फोर्स आगा वक्त के इमर छो आगे नमक के होम पार्टी हुआ हो चा सीरियस ना अगश्ता खुद जलसे न पस खलको गणल चे आओ द पार्टी होम इकतदार तरात लीशी और इमरान खान साहब होम वज़ीर आज़म जोड़ी दीशी योजल ब्या उस इमरान खान से दगे लाहौर खल को अतले दे अवल पे खबर ब्या कराच है और उस लाहौर के नन मास्खोतन दगा जलसा दा द इमरान खान से बहबा अल तक राजी वैना बकई सो सूरत हाल बबी दगा जलसे ना सत्तम अदा वल चे परुन चिकम द ट्विटर स्पेस हो द फेसबुक हवाले सरा मुख्तलिफ पे जुनुना इमरान खान साहब लाइव रागल हो दागू चिकम वर्कर्स दी पूरा दुनिया के नो 10 लाख खलको नज्यात इमरान खान साहब वॉरद और विलिकी की चे दुमरा घट तादाद के लाइव तर उस पूरे चा हम द चा ट्विटर स्पेस न दे ज्वाइन करे सुमरा चे द इमरान खान साहब ज्वाइन शवे दे दाऊई चिकम सोशल मीडिया टीम हेड दे डॉक्टर अरसलान साहब आऊई परुंदा ट्वीटम करो चिजमगा रिक्वेस्ट है ट्विटर वालों ना चाहा चिकम दिवा क्या हुई हो रिस्ट्रिक्शन लगो रहे जितने किसान निशी होजे के दे नो आदि लग सात द पारा खत्म की वोले चे मुमकिन दा चा अर्स क्रैश शी दुमरा खलक रा रवान दी और द स्पेस इंजॉय कई यादा खान साहब खबर आओरी अवल ब खबर कहूँ चिदा के जलसे ना सुमरा तमा दा और चिकम यूथ दे वक्त के इमरान खान से दे लेवल तरह रसाओ द आगे यूथ ना तमा सदा अवल पति खबर कहूँ दे वक्त की मुंग सरा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरकजी सदर द यूथ विंग मीना खान अफरीदी से मौजूद दे मीना साहब ड्रा शुक्रिया ता सुमंग टाइम खबर हम ता दे वक्त के जलसा गा के मौजूद है। पहला खबर खुदा चिक यो नवे तहरीक ते लग पखपला कंपेरिजन ओके ओके चिकला काल 2011 अक्टूबर के इमरान खान साहब दगे मीनार पाकिस्तान तर आगले हो आगा वक्त के द पार्टी सूरत हाल सो और उस द इक्तदार द्रे काला वो म्याशते दो शजे पस दोबारा उम आगा लाहौर उम आगा खलक उम आगा पार्क सफरक गोरे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डेरा शुक्रिया फहीम साहब चीजम प्रोग्राम तरोबालम पदी वक्त द लाहौर जलसे पसनेज बांदिनास के मास जमुंग द लाहौर जलसे टाइमिंग 9 बजे दे और पदे वक्त की 8:08 और टोल जलसगा के कम दे टकशुविदा और खलक के कम दे अगाब लगा ऑफिशियल टाइमिंग 9 बजे दे नौ सोच के वो 9 बजे हो गया कला खान से ब्राजीन उपारी वक्त की बसा आदि फर्क 30 अक्टूबर और द नन जलसे दादे 30 अक्टूबर वाला जलसा तब्दीले जलसा और नन जलसा द इनकलाब जलसा दा पेखबर जल सकमा या नन जल सकमा नो पेखबर जल्दी दपारो हम जो सिंगल गाड़े चाला चा नरे वर कड़े ट्रांसपोर्ट दपारा चे खल कराउजी आओ न नन फलाहोर की चा यो सिंगल गाड़े चाला वर कड़े रे चे खल पिरोबा की खलक पखपला ज मारो जमाते दल तो उसको जिसी कला पलार के रातमा अफतारेला मीनारे पाकिस्तान की नुखलत अफतारे दपारा दल तरा सूट लगा बिल्कुल तस्वेले इनकलाब समा खलक खुद मुख्तारी वाड़ी हकीकी आजादी वाड़ी आओ हकीकी तौर बांधे साफ शफाफ इलेक्शन वाड़ी बदी मुल्क धराते हुए इमरान खान साहब चे इमरान खान साहब हमेशा चिकम एज ग्रुप टारगेटेड दे अगर यूथ थे तस पखपला होम द वड़ुकवल ना उमदा के तहरीक सरा योजा है जवानान उस सूरत हाल दे अल तक द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगा जवान कम कमिटेड दी या नवे किसान होम पागे के रागली दी नए वर्कर होम एंगेज छेवे दे नौजवान शिरकत करे मालिक करे बाहैसियत सदर इंसाफ यूपिंग और इंतहाई जोश और खरोश थे नौजवानों की आओ कता तो बजल सगा की तकरीबन ज्यादातर न बल्कि अमूमन लग चित्ती कम के नो टोल खलक जी कम दे आगा नौजवान दी फैमिलीज रागली दी दागे दा पारे बेल इनक्लोजर दे आउ जे कता सुता हुए मैं चीज अमूंग जोर कम वोटर या सपोर्टर हो नौजवानों की क्या आपको जान ले इंटेक्ट है वो नहीं भी कम नौजवान चीज अगर शिवी दी आओ कम बची इंशाल्लाह उतना मुंगला पर नेक्स्ट इलेक्शन के वोट रहते ही 18 साल की नोटा जमुंग तहरीक दबारा जमुंग पार्टी दबारा तेरा खुशायन खबर अदा आओ कम तासुरा चिमा दलता वो रिदू नौजवान वो दखल को
د عوامو د پلاهور کې د نننه نو زه دا ویلی شم چې ان شاء الله تعالی ټو ترډ میجورټی نه څوک نشي چې کوم دی مینا خان صاحب دا راته وایي ذکر مو کو چې 30 اکتوبر جلسہ او نن جلسہ کې دا انقلاب او تبدیلی فرق ته دا راته وایي چې 30 اکتوبر جلسہ هم چانه منلا چې دا پارک به ډکیږي خان صاحب هغه ټایم داوا کړی وا او هغه پارک کوم چې دا پاکستان ټولو غټ پارک ته هغه ډک شوی و اوس دا داوا ده چې دا جلسہ به د هغې نه هم غټوي نو آیا دومره ممکن ښکاري چې دغه پوره سپیس کور شي په پارک کې دننه باوجود چې دلته چې کوم دی په سرخ جوار کې چې کوم روډ دي په هغې باندې کانټینری وغیرہ نه کېږي هغه هم بلاک کړي دي په طریقو طریقو باندې د بلاکولو کوشش هم کوي خو دا د بلاک کېدو د راوسارېدو کراوډ نه دی تاسو به وګورئ چې انشاءالله تعالی د تاریخ د ټولو نه غټه جلسه به کېږي انشاءالله تعالی او چې زمونږ کوم پریویس ریکارډ و د 30 اکتوبر یا د 23 مارچ 2013 والا هغه ټول ریکارډونه به نن ماتې کېږي انشاءالله دا راته وایي پرون عمران خان صاحب یو آنلاین سیشن هم وکړه پہلا ځل چې عمران خان صاحب په ټوئیټر سپیس باندې یا فیسبوک باندې راغې خلکو سره خبره وکړه او د پی ټی آی ټیم سوشل میډیا پورا ټیم هغه سره کور کړه ٹک تا خلق خوئے منی دنیا منی آیا پاکستان تحریک انصاف پخپلا مطمئن دے چکم فیڈ بیک راغے اگا ہم دمرا پکارو او کنا دا ایکسپیکٹیشن نہ زیاد فیڈ بیک ہو جی کا تاسو تاسو اوپر نو پی پی ٹی آئی سسٹم لے ہمیشہ دا پارا ٹرینڈ ٹرینڈ سیٹلر پاتی شوی دا ٹرینڈ پخپلا جوڑائی خان صاحب چکم دے ہاں میں ہمیشہ دا پارا چکم دے یو چیتر ٹرینڈ رو باسی خلق اگا کافی گئی کا زمون جلتی ہو کو رہی کا دا آگینا پا چکم دے پا انتخابات ہو کی زمون گا معاملاتو کرا اوورال ارسا کی دی کنا تاسو پرون کا ٹویٹر سپیس ہو گو رہی نو دا دے تاریخ دا ٹویٹر دا تاریخ دا ٹولو نا غٹ سپیس تے 1,65,900 خلق پائے کی شرکت کرا دا سی دا ٹویٹر یادو ما او کبیا دا سو بدی کی نور سوشل میڈیا پلیٹ فارم شامل کے پلیٹ فارم شامل کے نو پائے کی چکم دے دا 10,00,000 نمبرہ دا تعداد دی وہ کہتا ہوا ہے ماش کدا بل پر سنگ چتا سو خبر او کڑا بخبل تنقید کی کدا چرتا دا ایکس نور خلق خلق تا کی دے شو نو دا ما جسر پر ٹویٹر مانی دا 10,00,000 دا تعداد مختے شو تا سو کو رہی پشاور جلسہ بتا سو بخبل کا اور کڑی پائے کے سہالو تقدی کے حدود ہیں او پکراچے کی چکم دے تاریخ سات چتا اون شو پہاڑ دے کتنا بخبل راوتی پہاڑ ڈسٹرکٹ کے پاس دے متایو انقلاب دے دا پتہ ٹویٹر تر فیس بک پوری نہیں انشاءاللہ تعالی روان الیکشن کے بعد دی انقلاب دی تبدیلے اثرات میں انشاءاللہ تعالی دا عوام دا خپل ووٹ پر صورت کی ورکے انشاءاللہ تعالی او چیئرمین سے اب یو دلی بیا انشاءاللہ دا ٹو تھرڈ میجورٹی سرا مینا خان صاحب اس پورے جسم جلسے شوی دا الڈی خان اناؤنس کرے ہوئے پیخور جلسہ دا چار شمبے پرز بیا خالی پرز اوی لاڑ کراچی تا اونن زیارت پرز پا لاہور کی دی دا مخ کی لایا عمل سے دے آیا روجہ ختم دونا پس با کمپین مخ کی دی او کنا روجہ اسم پا گلا لس روز اشتا ٹائم اشتا دے کے دن نایا بڑا جلسہ ہم کی دی شی سو فار اتر اوسا پوری کی کم دی دا قیادت کے طرف نا دا سی اسے خبر نشتا دے چی پروجہ کشتا او کنا تاسو په علم کې وایي چې ابل اور څټک سیمه دا حال کړه او په خبر کې پخې کې ان شاء الله تعالی مونږ دا اثر نه بعد په هر هفته کې یو جلسه کوو د پاکستان په مختلف یو خار کې وغه به کوم د سیم هم ځان دي بار خار کې اور کر راوځي وغه به په سکرین باندې کوري دا اوس کې عادت په اصل را چیر روان چې کوم روزه پاتې دا پای کې فردر جلسه اکی او کنه بیا د اثر نه بعد ان شاء الله تعالی مونږ انتظار اخیرا نه سوال دا یو ګیلہ مخه ترالا پیخور کے اسپیشلی او بیا کراچے کے ہم واچ زنانو دا پارا بیل سپیس نشتا پاکستان تحریک انصاف اگے جلسہ کے زنانا راضی فیملیز راضی نن صورتحال سرے پا لاہور جلسہ گا کے
پشاور جلسہ چې کوم وتا او سبا دا چې صرف دور دی پہلا خان سے اناؤنس کړه چیئرمین سے اناؤنس کړه چې دور دی بعد په جلسه ډیر کم ټایم ملاو شو او باغې ته پاره او خپل ډیر ځان راغلی به شک تاسو ښه پائے پائے کې ډیر دی امپروومنٹ ضرورت او اوس کوم په لاهور کې دا نو دلته خپل پراپر انکلوزر دی دا فیملی لپاره بالکل تاسو لپاره خصوصي ګډ وقف شوی دی او باغې ګډ باندې صرف چې کوم فیملی راځي او خپل ګڼ تعداد کې راغلي دي په دې وخت کې فیملی نو دې دل ان شاء الله باندې ساتي ڈرا شکریہ مینا خان آفریدی صدر یوتھ ونگ پاکستان تحریک انصاف اور سنگا ہوئی ذکر اوک چکم صورتحال پا پہ خبر کے جلسہ کے آغا کافی حد پورے کنٹرول کرے شوے دے او پا لاہور کے با آغا صورتحال نوی اختر نباد ہر ہفتہ کی یو جلسہ او امیر رابطہ مہم دے او پاکستان تحریک انصاف ڈیر ایکسیسیولی دا چلی لگیا دے سوشل میڈیا باندې چکم دے وقت کے کمپین روان دے پاکستان تحریک انصاف پائے بہم خبر رکھو یو وڑے شان دمینہ پس تاسو ته پروگرام کې ځل بیا هر کله وایو مون خبره کول غوښتل د پاکستان تحریک انصاف مینار پاکستان جلسې حواله سره ور سره ور سره پرون چې کله عمران خان صاحب راغې او هغه د مختلف سوشل میډیا پلیټ فارمز نه آن لائن راغې خلکو سره خبره او کلاځاري خبره د مخکې هغه وزیر اعظم نو بیا سرکاري ټلویزیون او هغه باندې به هغه خطاب کو هفته کې دوه درې پیرې کله بلک کې د ٹی وی راغې بس الته بډی سي جوړې دا او ټولو چرنو باغه کټکاو چې خان صاحب بس خاص خبره کوي خو اوس هغه سره سرکاري وسایل نشته دي پی ٹی وی باندې هغه خطاب نشي کولې نو بیا دغه سوشل میډیا پلیټ فارم بچ کېدل خو دغه سوشل میډیا پلیټ فارمز کم چې دی وخت کې د پاکستان تحریک انصاف ورکر د استعمالي لګیا دي یا د هغه ٹیم استعمالي لګیا دي دی حواله سره د موجوده وفاقي حکومت کافی اعتراضات مخې ته راغلي دي او وفاقي وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب بیبي دی حواله سره پورا یو پریس کانفرنس کړی و چې د دوی زیاتره چې کم دی وخت کې آی ډیز دي 75% آی ډیز انسانان نه دي بوټس دي او بوټس په ذریعه باندې دوی ټویټر چلی هیش ټیگس چلی او بیا هغه ټاپ ٹرینڈنگ تراولی مسلم لیگ نون په دې حواله سره پرون چې کم سیشن شوی دی ویل کېږي چې 1,65,000 خلک په یو وخت کې سپیس کې موجود وو او بیا اوورال چې کم هغوی خپل فیور کړی دي 10,00,000 خلکو دا خان صاحب دا خطاب اور دل دادا ہی وینا دا اور خل کو جواب نہیں ور کڑی دی پدے بابا کو دی وقت کے مونگ سارا علی خادم یوسفزئی سے موجود دے کم چے دا مسلم لیگ نون یوتھ ونگ مرکزی سیکٹری اطلاعات تے خادم صاحب شکریہ تا سمون لا ٹائم راکا خادم صاحب یو خدا چے پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ نا عمدہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم استعمالی تا چے کم ذکر ہو کہ چے دغا بوٹس استعمالی گی دا دا نون لیگ یو گلاوا یا دا ہوئی انکشاف ہو مخی تراغلے ہو پرون خو ہر سے لائیو دے بارہ کے بسو آئے چے کم خلق 10,00,000 خلق دوی کوٹ کئی چاگرالل کے ناستل ٹویٹر پر تاریخ کے تولو نا غٹ سپیس ہو نون لیگ دے بارہ کے سوئی دیکھی جی ډیر مننه تاسو راوختلم دیکھی یو خبر کوچ د خپل چې دی 16 میلیون چې دی غو فالوور دی جی جی او بیگا چې دی غ 1,60,000 کسان چې دی غ سپیس کیو چې دی په دغه چې دی په دې شوبه کې ډیر کمال مهارت دی او په دې کې چې دی اوورسیز دغه هم راځي خو دا 1% هم نه جوړیږي تقریبا 1% جوړیږي د دیو دا ٹوٹل چې کم فالوورز دی په فیس بک په دغه باندې ټویټر باندې نو دا سره غټه کامیابی خو نه ده او چونکه میډیا کې دا جواب ورکولو دغه نه دی نو د خپل یو فالوینګ دی هغه خلک چې دی د اخل نه پیدل دی هغه کار نه ګوري هغه چې دی کردار نه ګوري داغه د دیو نه د سلور کالو چې دی نالایق نه لې داغه ته پوس نه کوي هغه چې دی د دې یو چې کوم پرامیسز وو داغه ته پوس نه کوي نو هغه هو دی بلایند فالوورز دی هغه چې دی بس هغه په ټویټر باندې دی فالو کوي خو بهرال دا سره ته کامیابی نه ده په کار خدا وا چې دا چې دی چې 16 میلیون ته دا دغه دی یو میلیون په کار و چې دی بیګا د سپیس کې وي تاسو وایئ چې دا 16 میلیون صرف 1% راغی او د خان سره تقریبا وره ده جی د سول په دې اوس 1% خلکو چې دي نو دا باقي خلک بیا چرته لاړه تاسو په خپل هم کافی اکټیو یو سوشل میډیا باندې خادم صاحب نور کسان چرته لاړل دی کې دې دې چې کوم دا هم خبر دا غدا دا چې دې کې دا بوټس دي دا چې دې د یو دا فالوینګ چې دي دا څه
پیډ دغه هغه ټیم کې چې نوړو پارټیانو دي کې بدقسمتۍ سره زموږ پارټیانو د څومره غټې پارټیانې چې دي دوی به داسې خبره کوله چې د فیسبوک څه سیاست دی د ټویټر څه سیاست دی سیاست خو د تړو وي د چوک چوراوي نه وي سیاست خو د اجرو وي د جرګو وي د بیټکو سیاست وي هغه خو به هغه دی کې سیاست کې د فیسبوک سیاست چې دي دا بدقسمتۍ سره چې کوم مین سیم پارټیز دي دوی هغه ټیم کې نه منل او دیو دا 2010-11 کی دا ډیر ښه طریقے سره یوټیلایز کړو بعد کې چې دی بیا چې کم اے ٹی ایم درالل هغه په دې شیزونو باندې زیات ښه پوهېدل هغه پیډ خلک واغستل د سیاسي جماعتونو هغې نه باوجود هم چې دی دې سایډ ته توجه نه وه او بیا دی گورنمنٹ کی چیزی دیو خو پورا چیزی میڈیا سیل وو وغا چیزی ڈاکٹر ارسلان چیزی اغا د ادارو خلاف کوم مودا چې دي خلک چې دي هغه پر پریشر کرا وستل خلک چې دي مختلف ادارو چې دي هټ کول او دا کول دا غو یو دا غو د سر سیوای د بد کلامه نه بد زبانه نه او دا ټول څه دي دا دیو چې دي پروپاګاندا ټول یوز کو ویډیوز میډیوز دا شې نه دمره هغه چون کې زمونږ چې کوم ځوانان کول دي هغه دمره سوچ نشته دمره فکر نشته او جذباتی دغه وی نو په دغه جذبات او په دغه باندې چې دی دغه د ورلد کپ تصویرانه او دغه چې دی هغه خلکو طرف پیش کی او دا چې دی دا وته وی خادم صاحب نن چې کوم ستاسو د پټه یو غړ دی لاهور ټولر صاحب در اپریټ کیږي الته جلسه را پاکستان تحریک انصاف او وی چې کوم جلسه و 30 اکتوبر شوه 2011 کې یا 23 مارچ 2012 باندې شوه دا به دا غینه غټه جلسه مونږ کوو ګوره چې دا دا چې دي کنه د دې نه باوجود چې لکه چې دی یو د یو کوم بیانیا دا د دې چې کوم دغه دی هغه زموږ خلک چې دی هغه امریکا سره یو نفرت شته او د څو کې کارکردګي نه و نو دا چې دی د خلکو سره د امریکا سره د یار غدار ہے دغه د دیو د خلکو دغه یو ناره شروع کړو امپورټډ حکومت نه منزور نو په هغه باندې وختي تور باندې د خلک چې دی خلق کم زمونږ جذباتی خلق دی هغه هغه درکړي خو دینه باوجود که تاسو دا وګورئ نو دا هغه سي ریسپانس نه دی چې کم ریسپانس چې دی چې میانو اشری په جی ټی روډ باندې تلو هغه چې دی په ملونو باندې چې دی هغه ته خلق ولاړو او چې دی هغه چې کم استقبال شو هغه په پینډي کې او بیا په ګجرات په جیلم کې او ګجرات کې او داسې نو هغه سه لکه دینه باوجود چې د خلکو کې د فالوورز کې غوسه شته او هغه غوسې نه باوجود هغه سه ریسپانس زه نه ګڼم چې دا د 15-20,000 خلک چې دي دا یو جماعت چې هغه سلور کال حکومت وي او دغه وی دومره موده دغه پارټي جوړه شوې دغه یو داسې فالوینګ وي خان صاحب کم مقبولیت گراف ہو چکل آغوی حکومت کیو مسلسل را پریوتا اور ډیر زیات لاند راغلو خو چکل نه آغوی حکومت نه بهر راغلی دی او دغه دو جلسې وکړې په خور او کراچی والا بیا په سوشل میډیا باندې هم پورا کمپین چلی گی نن لاهور جلسہ هم دا نو دا آغوی چې کم مقبولیت ته هغه کې رایز راغلی دی زیاتې پکې راغلی دی اوچتی کی لګیا دی پدې بسو آیا چې آیا د وخت کې کرنٹ گورنمنٹ دا غي مقابله هغه څنګه کی لګیا دا یا ما خبره چې د پی ٹی آئی کم سوشل میډیا ټیم دی هغه خپل چې کم پروډکټ ته هغه سدي هغه طریقې سره مارکیټ کوي لګیا دی دا زدی کی جی خبر کوم دا چې دی دا یو جذباتي یو دغه د وخت یو دا چې دی دا بوزین دغه باره نه بهم اوا لاړ شي دا چې دی دا خو بیا د ته پوس کی کنه چې بری تاچ ویچ گورنر هاوس به بلډ اوس کی دا نن چې دا د 1 ارب روپے چې صرف دا د بنګال نه ته پرایم منسٹر هاوس پورې تلې دي او دا چې دی هغه 1 ارب روپے خرچ شوی دا د خو به چې په سایکل باندې دی وزیر اعظم نو دا شیزونه چې دی دا رو رو بچ دی چې مونږه خر کار کردګي ان شاء الله خو به ماشي تور باندې چې پاکستان ته ډیر لوی نقصان دا ور کړی دا وختي تور خبرې وی دا بچ دی د سر رو رو بچ دی دا به سو ورځو کې چې دی دا ختم شي ان شاء الله او دا راته وایي چې د مسلم لیگ نون مخ کې څه پلان دی آیا حکومت کراله او بس هغه د کوي او کنه تاسو سایډ نه هم څه پلان شته چې خلکو سره ملاوېدل عوامي رابطه لګړې جلسې کول وچ انتخابات ډیر نږدې دي کال او باندې کال زیات زیات زمونږه 7 مہینه بچ دی او پورا عوامي رابطه مهم شروع کیږي
او چدی په دې سو پورې الیکشن دغې نو هغه پورې بچی ان شاء الله هغه مریم نواز هغه لیډ کوي د 7 مینه ولله جلسه چې دا پاټک کړه او هغه نه پس چې دی په خبر کې وجل صحیح په سواد کې وجل صحیح په بات کې وجل صحیح مونږ چې دی پندې کې جلسه دا داسې جلسې چې دی هغه پلان دی او هغه ان شاء الله زر تر زر دغه کیږي ز لکه دی کې یو خبره چې دی هغه دا کول غوړم جی جی چې دی وخت کې پاکستان چې دی هغه ډیر مسائل نه دوچار دی دا چې کوم بجټ ډیفیسټ دی وبوسو د دی په وجه باندې پاکستان بجټ ډیفیسټ چې دی هغه تقریبا 5500 ارب روپے دی دیو چې دی خلکو ته یو دی ماشومان ته یو خبره خوله واس چې ټریډ ډیفیسټ چې دی عمران خان کنټرول کو دی پیری د مونږه ټریډ ډیفیسټ چې دی 40 ارب ڈالر دے دا ڈیر وی ڈیفیسٹ دے دے دا ایکسپورٹ چری دی دمرا ڈیولیشن کو 191 تچ کل عمران خان تو پک مورز باندھ اخری ورز باندھ 191 روپے باندھ ڈالر ہو دمرا ڈیولیشن نہ باوجود ایکسپورٹ کی اگے اضافہ ہونے شو چ کم پکاروا دا ڈیر وی دا غدا ڈیولیشن دے تقریبا 72 روپے چری دا پسلور کالو کے پون 4 سال کے پاکستان کرنسی چ دا دا شو دمرا لوی قرضے نہ باوجود سردا سے کار نشته چې هغه د کړه دی مطلب دا چې انفراستراکچر بهتر نه کوس زمونږ هیلث فیسیلیټیز یې سب بهتر نه کړل په ایجوکیشن کې صدا سي ریفارمز را نه وستل چې دا کوم غټي بلان خادم صاحب کرونا هم پکې رااله کنه ای وی کرونا رااله زمونږ لا سونه کرونا نیولې وو کرونا کې صرف تاسو د تو غري کرونا کې خود دې ته ډېر لږ فائدہ شو یو خدا دا چې مونږ چې کوم پیمنٹس ور کول وغه ډې فر شو زم دای تقریبا ترسیلات زر چې دی غتی 30 ارب ډالر زاله بالکل او دا ترسیلات زر چې دی دا زی بیا واپس په یو صورت کې مطلب خلق عمره لذي حج لذي ایجوکیشن ته دی په هیلث کې خلق چې دی بار دی بال خلق چې دی هغه چکر لذي نو هغه ډالر چې کوم راځي هغه واپس هم دی دته خو په کرونا کې دا یو ډېر لوی فائدہ و چې دا ډالر چې دی و بار نتلل واپس او بل دا چې چونکه فلایټ وینو دا په نورو ذریعہ باندې راشي په هونډي باندې راشي دغه باندې راشي په کرونا کې خو دا دته ډېر لوی فائدہ دا و چې دا پیسې چې دی بانکینګ چینل باندې راتلې هغه هم دا یوټیلایز نکړه جی نو دا نالایق نه لای چې دی هغه سلور کال ملک تباہ برباد کو معاشیت تباہ کو او اس کارونه صحیح ډیر ډیر شکریا خادم یوسف زئی صاحب تاسو مونږ سره وے او مرکزی سیکٹری اطلاعات مسلم لیگ نون یوتھ ونگ اغوی دی او ایتھنگ ایزی کرو که چه ٹکتا 160,000 خلق او خان صاحب وارد خو 16 million داغه فالوور دی ٹویٹر باندې آیا دا ایکٹیو فالوور چر تلاړه یو خو تا 16 million مطلب 1,60,000 خلکو کې صرف 160,000 خلک راغلی دي د دې سل چنګا مطلب 100% پکار دي چا برابر شي سمرا خلک چې خان صاحب فالو کوي دا په نیمه هم تل موجود نه دومره کمه ولې دي دا دای سوالو خیر جنون سوال هم دي چې اخر دومره خلکو کې صرف یو پرسنټ خلک رالل مے بی دا ٹویٹر اسپیس کے چکم لمٹ تھے آگا مسئلہ ہم کی دی شی بیا بل خواتم گرو چپ فیس بک باندھ ہم اگوی لائے وہ 10 lakh خلق ہو رہے خدا ہم ریکارڈ نمبر دے بل چا تروس پورے دمرا خلق آن لائن نہ دی راغلے بہرحال دغا سوشل میڈیا استعمال علی صاحب ہم پخپل عمل چے پی ٹی آئی ڈر خط طریقے سارا سوشل میڈیا استعمال لگیا تھا اور دغا سے نور پاٹو استعمال نکڑا پا ماضی کے اس کوشش کئی خو مخ کے نوا پتہ خبر ہوئی بڑے شان دمے نہ پس تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او اوس مون خبره کو لګیا یو د دغه سوشل میډیا استعمال پاکستان تحریک انصاف هغه پہلا جماعت او چې اغوی سوشل میډیا باندې خپل جماعت یو ترجیح مخه ترا وستا او ټول سمره هم اغوی کار کو هغه به هر څه اوم دغه سوشل میډیا په پلیټ فارم باندې او مین سټریم میډیا کې د پیټي د بار سپیس بالکل نه صرف عمران خان صاحب کار ده هغه به هم لګ ډیر جلسه نیمه کې راغې یا با خلکو سره ملاقات او پروگرام کې راغې خو باقی جلسه باغوی نه خو کراچۍ کې عمران خان صاحب جلسه وا کال زرا نه یا لسو او هغه وخت کې چې کله مین سٹریم میڈیا عمران خان لسپیس ور نک نو اغوی سرا یو ورکوٹ ہوں سوشل میڈیا ٹیمو ہم دغا خلق و سرو چکم دے وقت ہم موجود دی او اغوی کوشش ہو چمنگ دا فیس بک نہ لائیو راشو آگا ٹائم کے فیس بک ڈیر زیات یو ہائپ کریٹڈ ہو منگسا 3G 4G نوا اغوی خپل بانڈنگ پر با ذریعہ باندھے کم التیسا نیٹ فیسلٹیز پائے باندھے لائیو رالل او یو ریزنیبل خلق و آجلسا کتاب
خان صاحب داغه نه کافی متاثر شو او دا وینا دا د پاکستان تحریک انصاف سوشل میډیا ټیم نه مرګرو چاغه نه پس خان دا ذکر وک چې زه بوس پل ټول فوکس د خپل دغه سوشل میډیا ټیم باندې ساتم او بیا کال 2011 کې چې کله 23 مارچ جلسه وشوه نو ټول میډیا عمران خان ته پام شو چې دا کس هم په سکرین راوستل دی کال 2012 کې 23 مارچ باندې بیا وړ جلسه وشوه او بیا عمران خان صاحب په پورا پاکستان کې جلسه وکړه دغه جلسه هم وشوه چې بیا با دغه میډیا چینل خپل ډی ایس این جی وینز په 700 کیلومتر لرې لیگل چلتا دا خان جلسه کور کی ولې چې دا غ ریټینګ ټی آر پی هغه ته ملاویږي او دغه دھرنا چې کلا کال 2014 کې وا نو کم پرایوټ چینل دغه دھرنا خولا هغه ریټینګ با مخ سره بیف اپ شو خو وسره ور سره سوشل میډیا هغه پر نه خدا او نن هم کوم ګورو نو سوشل میډیا موثر استعمال دې ټول جماعتونو کې صرف او صرف پاکستان تحریک انصاف کې لګیا دا پاکستان تحریک انصاف سره مقابله کې نون لیگ هم خپل یو پلیټ فارم جوړ کا او هم خپل چې کم شیر دی هغه میدان تر وستل اے ان پی هم کار وک جماعت اسلامي هم کار وک ایم کیو ایم هم خپل دا کار وک جی یو ایم دا کار ټول جماعتونو وروتل خو اوسه پورې هغه پلیټ فارم اکنه موثر استعمال نشو څنګه چې پاکستان تحریک انصاف کوي لګیا دے اخر پاکستان تحریک انصاف کم نوې کار کوي چې هغه دا باقی ټیمونه نه کوي یا اصل اصل او نقل نقل وی وجہ سرا پدے ہم خبر رکھو دے وقت کے منگ سرا دا انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز پشاور اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر محمد نواز صاحب موجود تھے ڈاکٹر صاحب شکریہ تاسو مونږ ٹائم راغلا ڈاکٹر صاحب اول خدا چے آخر پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا ولے ہٹ تا لگ جماعتوں نے دی بلاشی جماعتوں نے دی پی ایم ایل این اے این پی جے یو آئی ٹولو پدے باندے کار کرے دے خو خلق یا مونږ دوچې اور دل والا چې کم دی هغه صرف عمدغه پاکستان تحریک انصاف پلیټ فارم هټ کیږي د دې وجہ سره سر وعلیکم السلام جی تدی کی رومنه وجه چو ګورو نو پی ٹی آئی کی کو تاسو ګورئ نو اتل اسکالو نو واخلا ما چومان چکم نوې ځوانان دی هغه ډیر زیات شامل دی تدین علاوه هغه یو ارګنایز طریقې سره خپل ټوئیټر فیسبوک واٹس ایپ انسٹاگرام چې دی هغه یوز پرو څنګه طریقې سره چې د ټرمپ حکومت نه مخکې فیسبوک کیمبریج انالیٹیکا کم طریقے سره استعمال کړو هم هغه شان ته پی ٹی آئی هم داغه په پیټرن باندې دې باندې کار او روزانه ډیر زیات مشهور کو پدې کې نو سر دا باقی چې کوم جماعتونه کوي آیا هغه له چل نو ورزي کو دغه رنګ یې نشي کوله نه جی هغه چونکه داغه روایتي سیاست نو هغه کې د جلسو جلسونو ته دغه قسم ته سیزرو ٹرینڈ ډیر زیاتو تو اس کو ہم گورو نو رو رو پا مسلم لیگ نون کے اور پسے چکم پر دویم با دغا باندر روان دی پیپل پارٹی شوا اور پسے دا ستا اس جماعت اسلامی این پی خبر اپڑا آغا ام چونکہ تا دیر سعید عام دغنا دیر پا آسانا باندی کلو تا یو خوا بل خوا رسیدی شی چکم جا کے دا انٹرنیٹ فیسیلیٹی بھی نو آغی ہم تا دی بارا کے اس کل کار شروع کردے دے پل تا دی دا پارا سوشل میڈیا سینٹرز کل اکڑے دی پاگے کے سوشل میڈیا ایکسپرٹس ناس دی مختلف چکم دا دے دا پیڈ پروموشن دے دا آغی بارا کے خل کل ٹریننگ ورکے نو چکر کلا الیکشن رانیز دی شی دے وقت ہوتا اس تا پتا دا چی یو انٹرم گورنمنٹ پر دا مونش ہوئے لے ہو یو گورنمنٹ را گے او آغا هغه بل اول کوم چې زمو اوټونو کې انتظامات دي هغه به ټیک کړي پاغه باندې به کار کړي پاغه کې به کوم لوپ هول دي هغه به ټیک کړي د الیکشن کمیشن نو دې سره لا کافی وخت شته دی خان صاحب چونکه دې وخت کې یو اوسدا جذبات یست دی چې دغه حکومت ختم شو آل دو چی اغیل کمونگا پا یو نظر او گرونو یو آئینی طریقه اختیار شو نکی مارشل لا یا سبل صدا سے پو استعمال شو خو داتو ہے سر چی کمونگا کمپیریزن کو چی کم لگ در مونگا تپوس کو دخل کو نا نو جی یو آئی کی دننا یا پیپلز پارٹی کی دننا یا پی ایم ایل این کی دننا اغوی خپل وینگ جوڑ کر او خلق پا تنخواگانو باندے ساتلی دی خو پا پاکستان تحریک انصاف کے تنخواہ کانسیپٹ نشتا سبا وایا دا چی کم یو والنٹیرزم دے پی ٹی آئی کے دننا اگر سمرا دی دا سوشل میڈیا ٹیم دا بل نہ بیلئی خاجی اوسنی وقت کے خوبا زتا اس دا ہوئے ما پاکستان کے دو چیز دی چی پاغے باندے پولیٹکس کی گی یو خو دا امریکی خلاف چکم یو بیانی دا اگر چی استعمال شی نو ٹول خلق رائیو دے شی
द इस्लाम रियासत मदीना शुआ या अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर चिकम बयानिया शुरू शुआ नो दा उसनी दग के दा हम योडर पता सुदावी जलसे जलूस न हो रहे नो पागे के उमदा नारे लगी और फलक उम चेंज वाले को दा नदी खबर चे आया दा चेंज पर राशि और कुरा बनेशी मुगलक कतल पकार दी चे दकल ना इमरान खान को हुकूमत के रगले नो आया अगस आईनी असलाहत कड़ी दी कि दी कड़ी तदेना अलावा पर हेल्थ और एजुकेशन और पदे नूर इदारों के अगर कम अचीवमेंट्स कड़ी दी नो समूंगा पर मल के लुकुटी दादा चे सोशल मीडिया ता रिश्ते चतराल नो गणे चिदा वॉलंटियरिज्म होम सब मैटर कई फर्क कई पीटीआई और नोर जमातुनो के पदे बांधे हूँ दगर आगले दे समुंगा पेड प्रमोशन चूंकि कॉन्सेप्ट देर ज्यात उकलो दागा द पाटे ब्यात दिन अलावा ची दिनों फेक अकाउंट्स देर ज्यात मिलो शु दागें ये उसो वजूहात था बाद दास दी ची बूट इस्तेमाली की आगे यो ऑटोमेटिकली यो मुंगे एल्गोरिदम जुली को और आगे मैसेजेस बार बार जनरेट कई नो दा हूँ पदे की यो फैक्टर इन्वॉल्व दे और तदियन इस किस्म था इनकार नदी कवल पकार जो सोशल मीडिया द नन सबात प सियासत प तालीम पहाड़ियों दग के शामिल दे जमा जम ख्याल दे आगा दा रवान वक्त चिकल इलेक्शन ते निजदेशी दे मई पौशात वर्षी तो ता सुबह गोरे चे पी एम एल एन पीपल पार्टी जमात इस्लामी ए एन पी दी व टोल पदे तरफ तराजी दगे चे पदे टोल बांधे ते दी ख्याल शतरे चे दा यो मुफीद जरिया दा और पडेर आसाना बांधे तखपल वर्क स्टाइल यो मैसेज रखा वले छे और सर दा ता सिंह रिवायती सियासत जलसे जलूसुना वादद फौदगी शवेदा दुआला वर्षा उजरेत वर्षा दा यो रिवायती सियासत हो आया जमुंगा पॉलिटिकल पार्ट है दगा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और रिवायती सियासत लोग क्लब को कामयाब शिवी दी और कना जमुंगा लोग की ओजदे की दीशी और कना नो गोरा गम खादी मुंगटोल पुख्तानी हो बिया को गोरे पाकिस्तान किम को आगा द पंजाब सुबदा को आगा जमुंगा बलोचिस्तान दे दगा सीजनों को फैक्ट्स की जब गम खादे के बाद जरूर तो वर्जे दगे वजह ची गुतास हो गोरे नो खान से मामूली हों तक के लग पदे के पाते रागले दे ची बाजे गमुनो जनाजो लबा आगा नत लो नो कुतासो को रहे दस कर दे के अगले लग प्रॉब्लम शेवे को पति के तासो अवामी नेशनल पार्टी को रहे मुस्लिम लीग को रहे नो आगे पति से सुनो के दे रही साथ और सर दारा तू है चे तासो बखपला हम पति माय काफी कार करे सोशल मीडिया तासो लग द बोट्स जिक्र मोक तासो ब्याह फेक अकाउंट जिक्र मोक द मेन अवल मुंग सरा द मुस्लिम लीग नून तर्जुमान मौजूद यूथ विंग अगुई दावे चे द खान साहब 16 मिलियन फॉलोअर दी 1,60,00,000 दावी फॉलोअर दी और ट्विटर पर स्पेस के 1,60,000 खलक रागली दी कम चे दागे सिर्फ 1% थे दा इस किस्मा द पीटीआई कामयाबी न दा तासो बस हुआ है सर ना फैक्ट्स एंड फिगर्स को तासो बोरे द पाकिस्तान आबादी चे तकरीबन तासो वाक लेनो को द द्वेश प्रोडो न तकरीबन से वाला जी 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 तो दा हकीकत को बने नहीं है रहो ची वाकई दा अगर फॉल वर्ष ता दे उसम को तासो बोरे चे कम दा अगर टॉप ट्रेंड दी दे वके लाहौर जलसा दा अगर टॉप ट्रेंड दे 173 के दे दा शान इंपोर्टेड हुकूमत ना मंजूर पागे बांधे को तासो बोरे न 225 के दे ट्वीट्स दी दा शान इमरान खान लाइफ 1,60,000 बिल्कुल जी बिल्कुल देखे इन्वॉल्व दी और तदे इंडिपेंडेंट सर्वे बा इंशाल्लाह डेर जर चे देनो पीटीएम ताउ सर शेयर करी तदे ना अलावा द ट्विटर चे कम हुकाम दी अगी सरम पदे के दम मुख्तलिफ पार्टे एंगेज दी और अगी बम तदे देर दागी फेक अकाउंट्स पर ट्विटर बांधे चे देनो अगर डाउन करी दी न पता सो को रे रो रो पागे की कमी रा रवान दे कम चे फेक एल्गोरिथम्स बा इस्तेमाल दे चे दी ट्वीट्स ज्यादा की आगे की कमी रा तल शुरू शुरू दी सर दारी सर सो कई था उस्ताद का पीटीएम पीटीए पाकिस्तान
जी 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 लगा पीटीए ऑलरेडी कार कई लगे ट्विटर के सारा चे देखिए फेक अकाउंट्स मुंगा बंद बिल्कुल तागिन अलावा जमुंगा दिफाई चिकम इदारी दी अगे हम पदे बांध कार कई जकचे देवा के कोता सो गोरे द बाद दिफाई इदारो बारे के अदालतन बारे के मीडिया चैनल्स बारे के लग नेगेटिव रिपोर्टिंग कीगी द वजह दिफाई जमु चिकम इदारी दी अगे पदे बांधे नजर ताकी और कोशिश की देखे बा कीदी शिचे देर जर इस्तेमाल शो है खबर सके आया सिर्फ यो कस नास्ते और हैश टैग ट्रेंडिंग दारा की पचास और पचपन ट्वीट कई और कस खबर होम कई कॉन्टेंट सुमरा मैटर कई जोड़ा उस जमुंग उस्तासो कुब्याम मेन स्ट्रीम मीडिया था या अथेंटिक सोर्स था यो एक्सेस था उपतासो उबो रही न द आम फल को अथेंटिक सोर्सेस था एक्सेस देर कम दे जो वाकई तो दे खत के दे दे जमा खुदा के अंदर चले द पारी यो कमीशन जोशी और द खत डिस्कस यो दागे फाइंडिंग चिकम इनफॉरमेशन डी क्लासिफाई की दी शी चाहे डी क्लासिफाई शी जो का चे दे वक के द टूल बोच दे न आगा पर दिफाई ये दारो बांधे पादल तुनो बांधे वरा चावले शेवे दे न दे तहकीकात पकार दे चे दे खत के आखिर वूस और दागे द वजी कुतास हो गोरे न द पकोम की बेचैनी च पैदा शेवे दा माता उस तमक के नाम हुए चेदा खल को अमरीके तत्लल को वक्त थी और अमरीके खिलाफ नारा चेदा आगा डेर पॉपुलर था पाकिस्तान के सर सोशल मीडिया में दा फेक अकाउंट नपस या फेक इंफॉर्मेशन खरोल तासो गणे चे पदे बांधे होम चेदा पाकिस्तान यो लेवल तब राशि चे कार्रवाई उशी चे सोक दरो गई चेदा आगे पता लगी जी बिल्कुल खुदी के बट टाइम लगी दे दफा रमूंगा मुख्तलिफ किस्म का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक्स मूंगा यूज करो चिदागे पत्रू बांधे बा फेक न्यूज चिदे दागे डिटेक्शन की देशी ओ चूंकि दा उस समय एवोल्यूशनरी स्टेज के दा नो दो नजर मुंगा नुशु वेले चियारा देखे भाई यो देर लुए मुंगा यो मंजिल वापलु चे मुंगा बाद फेक न्यूज डिटेक्शन पूछी ओ दागे दा पारा जरायम चे जमुंग कौम जमुंग यूथ जान एजुकेट की हर जन चे इंफॉर्मेशन अखली हो चे अगा अथेंटिक भी मसलन स्टाफ मशरिक टीवी दे नो कुजुदा दे दे यो खबर रिपोर्ट को मानो स्टाफ अगा यो प्रोसेस ना तीरशिवी और दागे क्रेडिबिलिटी बजाय के द एक्स वाई जी फेसबुक या द ट्विटर द गवर कोमा रेफरेंस वर कोमा दागे पजे द दस मीडिया चैनल जी या द मशरक अखबार शो या द मशरक टीवी शो दागे सोर्स द वर सर दर तू है व्हाट्सएप बंद होम देर ज्यात यो मसला मखे तर अगले वा इंडिया के दरन होम द खबर वे से ब्लास्फेमी के सुनो और व्हाट्सएप बंद खबर ब्या खोर शो नो व्हाट्सएप ब्या खपल दगा द फेक न्यूज मखनीवी द पारा यो फीचर इंट्रोड्यूस को चेक चाबा होम से मैसेज फॉरवर्ड को बराबर आप आगे बांधे लिखल रागे चे फॉरवर्डेड ओरिजिनल मैसेज न दे या के चार देर ज्यादा फॉरवर्ड को अनलिमिटेड शो पयो वक्त के बा चे कम ज्यादा फॉरवर्ड दे अब यो कस्तजी सिंगल फॉरवर्ड दे अब पिन का तो दिनु दा द व्हाट्सएप पखपल यो शीज कंट्रोल हो ट्विटर या द फेसबुक या द इंस्टाग्राम द अगवी जिम्मेवारी चरता दा दागी दे वक्त के ज्यादातर कम से फोकस दे को अगर ट्विटर दे को अगर इंस्टाग्राम दे को अगर फेसबुक दे दाग इंटरनेट यूजेज चिदे अगर सुमर ज्यादी दिन अगल पदे के मुनाफा दा सुमर ज्यादा अकाउंट्स को लगेगी सुमर ज्यादा कन्वर्सेशन कीगी न पागे के अगला मुनाफा दा तरकम से पूरे जता सु द व्हाट्सएप खबर ओकला न चूंकि व्हाट्सएप वन टू वन यो इनक्रिप्टेड फॉर्म के मैसेज जी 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 न अगर इनक्रिप्टेड दे लो पागे के देर आसान क्या सर कंट्रोल की देशी बल स्टा मोबाइल नंबर दागे सर अटैच भी लो पागे के आइडेंटिफिकेशन कवल देर आसान शी को सकता शान के संता हरकत कई न सर दा हो फेसबुक हम शुरू कर अगर मोबाइल पर थ्रू आईडीज जोड़े ही चे बल्कस एक्सेस कीगी ट्विटर आया पखपला पक्कस बांधे यो लूज कंट्रोल प्रेखे दे और कना हुए कंट्रोल कोले नशी
نہ کنٹرول کولی شی دیکھیے اس قسم کا شک نشتا تو آگا بل گواڑی چې آیا ایون کو زمون گورنمنٹ د دې سره داسې قسم ته یو اگریمنٹ وکړي لکه څنګه چې ریسنٹلی په امریکا کې د ټرمپ چې کوم مهم اوچلے دو نو پاره کې هغه ټویټر بالکل بند کړو بلکې د کم چې د ٹرمپ خپل اکاؤنٹ ہو آگے بند کرو نو کو داسې قسم ته اگریمنٹس مونگا د ٹویٹر سره او فیس بک سره وکړو نو تدې په ذریعے سره به دا فیک نیوز انفارمیشن چې دی دا به ډېر حد تک کم شي څنګه چې تاسو خبر وکړه چې ستا د موبایل نمبر ڈیر اکاؤنٹس اس پر فیس بک کے پر ٹویٹر کے اگست صرف ای میل آئی ڈی سرا کنیکٹ تھا آگے کی دا فیس بک آگے کی دا ٹیلی فون نمبر نہ دلاش مارشے ہوئے نو کو دا فیچر ہے پکے پرماننٹ کلو چہ دا خپل موبائل نمبر نہ بغیر تے اکاؤنٹ نشی پلاولے نو ایٹ لیسٹ دا ٹریسنگ اف فیک نیوز چ دی انفارمیشن دا بس پیٹ کے دل ڈیرا گرانشی ڈیرا ڈیرا شکریہ ڈاکٹر محمد نواز صاحب اسسٹنٹ پروفیسر انسٹیٹیوٹ اف مینجمنٹ سائنسز پشاور تاسو موږ لا ٹائم راکړ کافی تفصیلا نئی خبر اوکړه چہ دا فیک نیوز مخنیوے دا ادارے کولی شی او کول پکارن دیو خبر او اخر اکول غالما چې دغه ادارو سره زمونږه د حکومت پاکستان اس قسمه انفارمیشن شیرنګ معاہدہ نشتا ځکه چې کله هم ایف آئی اے ایسا رابطہ وکړي چې مونږ ته دغه ځای کې څه کرائم شوی دی څه مسله شوی ده دا انفارمیشن راکړې ای ورله نه ورکوي پر ریکویسٹ باندې ولا ورکی خو څه مطالبه یا څه معاہدہ نه ده شوی نو اول خدا کار پکار چې زمونږه ادارې زمونږه چې کوم ملک ته بطور ریاست دوی سره معاہدہ وکړي چې مونږ استعمالو ترو نه زیات یوزیج دیخوا کیږي نو چې بیا مونږ انفارمیشن هم اکسیسیبل وي پروگرام به ختم دی او که خدای کړه خیری او ژوند وفا وکړه نو بیا به د ګل پرز ملاقات کوو تر هغه دمه اجازه راکړه الله